بسم الله الرحمن الرحیم دا لویه بخون کې سختن تلا په اسپیشلی نامه یې پیلو ګرانز د اکاؤنٹ کو تاسو ټوله تا ډیر خراب لاس تویم په خیر راغله تاسو هم په خیر راغله ګرانز د اکاؤنٹ کو بسره چانه په خیر راغله هو استاد ډیر علی ډیر ښه په دې لچې تل خو وسې او زر ډیر خو کې هم چې نن هم ليو نوی لو سره ساس په چوپړ کې حاضر یم ګرانز د اکاؤنٹ کو نن موږ بیا هم د تاریخ په زړه پورې مضمون ولو البته نن به دریم ولست ولو موږ ته لوستنه لمړې او دویمه د افغانستان حالت مخکې د احمد شابابات وروکمن کې دوه پوري وسېل له دا وی پاړه معلومات حاصل کړل تر لاسه مکل او نن ورځ موږ پدریم لست کې د احمد شابابات وروکمن کې دوه لاندې اقتصادي حالت سرنګو یا سنگو د دین وان تر لاندې نن نه لست پیلو او وایو دا ان وانس تاسو د کتاب په ومه او تمه سپېکشتون لري تاسو هم غرض د کوونکو خپل کتابونه خلاص کړئ تاسو هم خلاص کړئ کتاب چې مهم راو وسه یو کوم مهم ټکی چې زوای ما هغه واه تاسو نوٹ کړئ او یې لیکه چې اچانه کتاب شته راو وسه ډیرخه خا... نو تاسو ټول ما ده چلو نه وای لوست فایل کلوب هو استاذ علي خګرنا قانون مخک لدین نشي نو ولست په غربداوي چې ولند بیا کنه په تیر لوس باندې هم واچو موږ په تیر لوس کې د احمد شابابات وروکمن کې دوه وڑان دي د هواد ټولنیز وضعیت لوس لیو چې ایواد ټولنیز یا اجتماعي وضعیت په څه حال کې او سر رقم او خلکو سر رقم ژوند درلود سي تر سره کول پاغو ورکه لکه څنګه چې موږ په لمړیل وست کې ویل ول چې یو سلسله ناول پیخهز موږ د هوار لپاره رومانس شوه مثلا د شیبانی حکومت رامینځته شو صفوی حکومت رامینځته شو چې شای اسماعیل رامینځته کړ ترڅنګ بابری حکومت رامینځته شو چې محمد بابر د ګورګانی شاهزادګانو سره یو تنو د د حکومت رامینځته کړه او دا ټول حکومت از موږ د خاورې د پرمختګ د مخنیوي سبب ګرځیدل او داغه هغه پېخوي چې ډېر نه وړوي او ترڅنګ ټولنیز وضعیت هم زو خطر خپل اغیز لاندې یا سر لاندې راوستي وو ترڅنګ د هرات مکتب پټيلوسکي موک د ټولنیز وضعیت ټولنیز وضعیت پاړه پاره کې ول وستل چې د هرات مکتب دا هغه یو مکتب وو چې په صنعت او ادب برخه کې کار کاوه او د هرات مکتب نو بیا په دغه وختونو کې نشو کولای چې آداب او یا هم صنعت کار وکړي او آداب او صنعت مخته ويسی یعنی په ټوله کې پښ پړسمه ولسمه پیړۍ کې یاد احمد شاه وبتر وکمن کې دوه وړاندې ټولنیز او اجتماعي وضعیت د مملکت خو نو خلک ډېر په تنګول حاکمانو او افسرانو په وزيزو کې نو دوی په خلکو باندې ډېر ظلمونه کول کله چی ا لکه کارکه کېدلې ان لکه ورونه خلک کېدل خلک سره بها د دوی ټول مسارف تامنې دل خلک پډیر بعد وزیت کې خاص ډول پر ټولنیز حالت کې دوی ول او پډیر ډیر هم پتانګ راغلی ول په هواد کې هغه وختو کې بیا د خلکو بوختیا کارنه او مالداری او تر څنګه هغه سیستمونه چې رمسته شوي ول هغه هم ا هغه د وبو سيستمونه هغه نور سيستمونه چې راมายسته شي له هغهي ټول د اورډر بعد حالت سره مخامخ ول او تر څنګه خلکو بیا سرمنجولول غالي او بدل او یا هم ټغر بدل د هغه بوختي چې خلکو تر سره کول او ټول نيز بوختي او سخص میرل کړي دي زمونږ ته ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاګی تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ نو دا هغه مسائل ول چې موږ په تیلو واست کل واست ول او د ننن لپاره مو خزته سترګم بیا بلار شو خپل نوایلوس فایل کړو پرانی لپاره کی چیز مو ګ د احمد شعبات واقع من کې دو وړاندې د هیواد اقتصادي حالات سيړل دي د دي پاړه موږ درې مهم ټاکلې شلمای موخه مهاغه داد چې د احمد شاه په باتر وکمن کې دو وړاندې د هیواد اقتصادي حالت په اړه پوهیدل دي او موږ دومه موخه هغه داد چې په هغه وخت کې د اقتصاد درې مهم سانګي پاړه معلومات ترلاسه او درې موخه مو هغه د هغه وخت د مهم سوداګري زو خاړونو پاړه پیژن دل دی یا د هواد مهم سوداګریس خاونه په هغه وخت کې پیژن له خیر سره دا هغه درې مخوي چې مونږه نن لوالو نو ګرانز د کوونکو تاسو ټوله ماده کتابچې ما هم راوصله دي هو استاد ډېرخه کوم چې ډېر مهم نکات دی هغه چې ما کول تاسو ولې خپل ځان سره ولیکې نو ګران وس د قانون کو تاسو هم خپل کتاب چیرې او با سې راځي چې ناول واس پیل کړو موږ ناول واس د احمد شاوابات وروکمن کې دوه وړاندې اقتصادي حالت څنګه دا یو پښتنې زنوان دی د هیواد اقتصاد په شپړسمه او لسمه پیړۍ کې یعنی مخکې د احمد شاوابات وروکمن کې دوه پوره کابوخو په هغه وخت کې کړه نه مالداری او لاس صنعت د اقتصادي درې مهمه څنګه جوړولې کومو شانو کړه نه مالداری او لاس صنعت دغه درې برخې یا دغه درې څنګه زموږ د هیواد د اقتصادي درې مهمه برخې جوړولې کړه نه مالداری او لاس صنعت تر څنګه کله چې بیا يرغلونه پایل شول یعنی نور هوا دونه یا نور زوكونو زموږ په هوا باندې خپل حمله وکړلې نو د کرم نه سیستمونه ټول لمائن زلارل ځکه يرغلونه د په تاوانه تمامي کې دی مملکت او زموږ خلک حتی مخکله اسلام نه هم سوپړې وړاندې دوی په کرنه باندې بوخت ول یعنی زموږ د خلکو هغه اصلي بوخت حتی ترنن پوره هغه کرنه ده حتا تر اسلام پورې سو پهلې مخکه هم دې کرونې تر سره کولو او کرن نه باندې بوخت ول او تر څنګه د دې خاورې خلک د دې هواټ خلک د کرونې تر څنګه دوي مالداري هم کوله او مالداري د دوی له مهم بوخته او سخص مېل کې لا او تر څنګه مخکه لدین چې يرغلونه په لشه زمو په خاور باندې يرغلونه وشي خالق پدې کوخغه کول چې ساروی ډېر کړې د ساروی په ډېرښت او روزنه باندې دوی کوخونه کول زکه چې زموږ هوات یاوازه کارانه په کې حقيقي او مالداري هم چې زموږ د خلکو کوخه هم دا و چې د مالداري او کل زکه یو لړ ډېر مهمو څنګه سخه د اقتصاد په جوړونه کې هغه واقعي حتا کارانه مالداري او خلکو ډېر کوخ کو چې خپل ساروی لا ډېر کړی ترسنګي لاسي او حرفي سنايو په برخو کې هم د پردې له ارغلن څخه مخک خلکو کار کاوه او تیرو نظامونو بیا خلک حسول چې دوی د لاسه سنایو ترسنګ دوی د سروزرو د میسو د سپینوزرو د اوسپانه او سره بو پراوېسته لوکي دې کار وکړي یو پروسه له پورې لاس پورې کړی یانه د کوم فلسات چې ما یاد کړل سرزر ول سپینزر ول مې سورب اوسپني دا تیر نظامونو خلک هې سوال د خپل مملکت خلک هې سوال چې دغه فلسات راوباسي دلته جواد لاس پورته کړی جواد کوم پختنه لره وله نظامونو خلک هې سوال چې سرزر سپینزر مس او سورب راوباسي دغه خا زمون او زکه خلک ه سوال چې خلک یو سلسله لري او زرګران او ها کسان چې لسرو زر سره کاروي مسګران او د صنعت ټول مال لیکنو د دل پر چې د خلکو ها غاړتیا وی چې راپی هیږي ها را هی پوره کی هغه لپاره نو دوی په د د سروزرو سپینزرو او مسل سر بو پره سلو باندې خلک ه سوال زکه چې هغه اړتیا وي پورا کوي جواب جنا یا نه کوم اړتیا وي چې موږ خلک سروزرو ته سپینزرو ته هغه اړتیا وي چې د دې فلساتو اړوند وي هغه لاس تراوړي هغه اړتیا وي پورا شي لمه انس غړې شي هغه اړتیا نو زکه هغه نن زمون خلک ه سوال چې سروزرو سپینز ار اوسپانا مس او سوربراوباسی پويشوي زکه خلک سوال کوي چې په غاړتیا وي چې خلک لري هغه را پوره شي خا ډېر که پويشوي کوي خا مخکي بلرش سيد از ګرانوز دکونکو ډیټا لري نو ګرانوز دکونکو په سوداګری کې بیا نخلوونکو واټو نو فوق لاته ډېر رز د له د پاغه وخت کې او د پردی لر غل څه خو وړاندې په شپږ لس مې غلسمه پیړی کې صادرات او واردات یعنی هغه څه چې موږ هواد صادره ول او هغه څه چې موږ هواد تراتلل بیا لدریو نه البته سلو رهوادونو سره په ډېره زیاته کچتر سره کیدل چې هغه هوادونه هند او چین ایران او ماوراو نهر د هغه هوادونو ول پاغه وخت کې چېز موږ د هواد صادرات او واردات لګوي سره تر سره کیدل اوتر څنګه زمود دهواد ډیر مهم او غوړ سوداګریز کارونه هغه بیا کندهار او هراتول چې د کندهار خار د سوداګریز ارزښت ډیر لوړو ډیر لوړ سوداګریز ارزښت د لود زکه چې سوداګریز ټول کاروانونه له کندهار څخه تیرېدل او یو محل د کندهار خار د هند دروازې پونم هم یادېده نو لامدی قبل زیات جګړې د وخت زواک منه هوادونو ترمینز په کندهار د نیولو په لپاره کېدل یعنی زیاتې جګړې د لپاره کېدل چې کندهار خار و نسی بس مهرباني شه د ویل لپاره خوونکی اول د کندهار په خار باندې په هغه وخت کې زیاتې جګړې تر سره کړي ډیر ښه ډیر ښه پښتنه زګر د کندهاره په خار باندې ډېرې جګړې تر سره کېدل لکه چې ماته سویل ډېر غټ او لوړ سوداګري زرځخت درلوده ترڅنګ دا خار د هند دروازې په نوم یادې ده یعنی هغه لار وو چې ډېر کاروانونه سوداګري زي تجارتي کاروانونه له کندهاره خار څخه تیریدل نه دی لپاره زواقمونه هوادون زواق او ید سیم زواقمونه هوادون تل کوخخ کوي چې د کندهار خار ونيسي زکه چې لوار اقتصادي او سوداګری زر زخت درلوده بس چې نه په دیل چ پښو وي او سه نو ګرامز د کونکو مخ کې بلار شو په دوام سره مګ داس ویلې شو چې د يرغلونو او د هوادون او زمک د هوا د تجزیه سخوړان د کله چیرغل وشي او تجزیه زمک هوا اقتصادي مر... مرکزونه ورسله دینه چې يرغل وشي او تجزیه شي اقتصادي مرکزونه ټول لمن زږي په خارونه کې زموږ د هیواد په خارونه کې اقتصادي فعالیتونه په ټاپه دریږي خلقو کارونه هم په ټاپه دریږي او د دې يرغلو او تجزیه په پایله کې اقتصاد د ډې غټه تور رسیږي او دغه غټه تور او دغه بد اقتصادي حالات به تر اټلسمه پیړې پورې دوام کوي چې کله د عبدليانو حکومت را منست شي نو د حکومت دغه حالت لمنځه لاړ شي او دغه بد اقتصادي حالت تر 30 پیړی پورې کله چې دوام کوي هغه وخت کې د عبدليانو حکومت را منست کیږي کله چې د عبدليانو حکومت را منست شي دغه بد اقتصادي حالات صنه سه خشد چې دا به موږ پراتون کې درسونو کې هاتمن ولولو نو ګرانس د کوم کو دا هغه لوستو چې زمګ نن نیورز پوري تړاو درلود یانه موږ د افغانستان اقتصادي حالت د احمد شاواب تر وکمن کې دو وړاندې ولوست وسېل او ها په ختنه چې زماز د کوم کو درلود لاو په دې لشتاسه هم غورا او مهم ټکی نوٹ کړی وسې د باس پپایله پا پا کې بیا هم تاسې په تکرار کې او ما چې زموږه هواد پښښلسمه ولسم پیړی کې سناسه خابو اقتصادي حالت خو کارنه مالداري لسه صنايه د اقتصادي مهم برخه جوړوله او د ارګل څخه په خوا پښښلسمه ولسم پیړی کې زموږ د هواد صادرات او واردات د هند ایران چین او ماوراو نهر له په ودو سره په زیاته پیمانه یا په زیاته کچه در سره کیده د کندهار او د هراتخار بیا غټ او لوی سوداګریس خاورونه ول یا مرکزونه ګڼل کېدل بیا ترڅنګ د کندهار خار ډیر غټ او لوی سوداګریس ارزې درلود د ټول سوداګریس کاروانونه لاندې خار ته رسیدل او د خار د هند دروازې په نوم هم یادید او کله چې يرغلونه وشي او زمکه هوا تجزی شي نو هغه ټول اقتصادي مرکزونه لمنځ لړ شي او خلکو کارونه هم په ټاپه ودريږي اقتصادي فعالیتونه هم ټول په ټاپه ودريږي دا هغه مسایل ول چې موږ پنننيو رز لست کې ول ول اصل په دې لږ تاسو ټول پوي شي او سي پوي شي تاسو ټول دغه غواړه په دغه لچتا سره هم پوي شي او څه مخکله دیني چې هماس شعبابا واخته ورسيږي د افغانستان یز موږ د هیواد ټولنیز وضعیت په س حالت کې او د خو موږ په تیر لوسټ کې لوسله او نن لوسټ کې اقتصادي حالت مو ول وسته نو ګرانه ځکه اونکو په پا پا پای لکه په پا اخر کې زته ست کورنې د کورنې دنده له کورنې دنده به تاسو تر سره کوي په خپل کتابچو کې ولیکي کتاب شی مروباسو چا وځانم تاسو هغه په کتاب شی روباسو او نسې لمړۍ پښتنه د هغه دریو مهمو سانګو نمونه واخلئ چې په شپاړه سمه او لسمه پهړۍ یو کې د هواد اقتصاد جوړو چې مګول وصل دوهم پښتنه مو هغه دغه یو محل د کندهار خار د کومه دروازې په نمي اې دی چدعم هاول واست او دهوا د ده خراب اقتصاد ترکم پیړی او د چا تر واکمنې پوره دوام درلود شدام فاخره کول وس نو ګرانه ده کوونکو پدې لا چې تاسو ته تا نن نه ایلس ډېر ګټه ورته ممشه او سي ترڅوچه بیا ز پسلورم لست کې احساس چوپړ تاسو رېګ تاسو پلوې به خو نه مهربانه سختن تلاش پارم د خدای په نام د ولتاس د پیلوړان دی لنډه د ماخلو